متاسفانه په لوی لارو کې یو بل لوی ستونزه چې دا مونږ سره مخامخ یو هغه د نظافت نشټون دی. حال دا چې په اسلام کې تاسو پوهیږئ د ایمان دا یو برخه ده، نظافت پاکي دا ډیره مهمه ده. ما یو ورځ یو چاته وویل مال چې دا ډیر خلک کتاب نه مطالعه کوي یا نظافت نه مراتی، وایي دلته غریبان ډوډۍ نه لري او خلک ډولې کې مړ کېږي او تا سره د نظافت او د کتابونو غم دی. دا خبره مې ځکه بیا ورته وکړه، ما له دغه غریب بیا 1500 افغانۍ د میاشتې نسوار او سګرټ باندې مصرفوي. او الله دې ته هدایت وکړي، ده ته اوس وګوره نو بس 500 افغانۍ بیا د صابون او د کتاب لپاره نه لري، خو د نسوار او سګرټو لپاره ښه ډېرې پیسې لري، د موسیقي لپاره د نور شیانو لپاره ښه ډېرې پیسې لري. خو متاسفانه په لویو لارو کې مونږ یا دغه نظافت او دغه پاکي هیڅکله هم نه مراتو. په مسجد کې تاسو ګورئ چې جرابې بوی کړی را رواني او نه پوهېږم سګرټې وهلی نسوارې اچولي بیا مسجد ته را رواني او نورو مسلمانانو ته هم تاوان رسوي، نورو مسلمانان اذیتوي. نو دغې د وجې یو هیله مې دا ده چې نظافت په نورو کلو کې تاسو ګورئ ښه ډېرې اوبه وي خو بیا هم ماشومان مردار مرګ ګرځي، ځکه چې دوی سره سوچ نه یې. نو دلته دا ځایونه دي چې خلک ترې استفاده کوي، ولې ډېری هوټلونو ته چې لاړ شي هیڅ هم نه لري. چې دا سوچ باید بدل شي، نو سړی کوشش وکړي چې د پاکي او نظافت، ځکه الله سبحانه وتعالی پاک خلک خوښیږي. ان الله یحب التوابین و یحب المتطهرین، الله تعالی تل پاک خلک خوښیږي، هم پاک وګرځي هم پاک وخوري او هم پاک واغوندي.